تا پنیز باندې محترم میاشت ته پدې کې ولې دا چل گئے؟ قرآن دا غیر ډېر بھرپور جواب ورکړ دا چې تاسو احترام نه کوئ په ما احترام کوئ. یو سړی تا پسې جماعت کې چاړه رو باسي تشي باندې لګی دی او تا ته ویل جماعت احترام به کیسه بنوئ؟ تا به ټیکی او جی بس خبره احترام یې په ما کې نو تیم وکړه. اوس چې کله به د هغې کار خراب یو قوم ته به اړو چې دیله لږ تکلیف ورکو. محرم یا شروع شوه بالفرض یو ورځ به تیره شوه نو دی به ویل د دې کال دا محرم به د درې ورځو اعلان به وکړو بغیر یہ ته به وی نسیه تا نسیه ده. نو چې بالفرض د محرم میاشت یې د درې ورځو کړه نو سو پکې کمې شوې اویش ورځې پکې کمې شوې د دې په وینا باندې محرم ختمیږي نه ختمیږي؟ نو په کال کې کہ بالفرض داسې شو نه په کال کې اویش ورځې کم یو کال شو نو کم میاشت کې به داسې وشو بالفرض چې ذوالقعده او ذوالحجه کې ذوالقعده بالفرض د یوې ورځې کړه او ذوالحجه دوه ورځو کړه نو درې هغه شوې او درې داسې شپږ ورځې شوې او میاشتې څو شوې دو خو پوره شوې او تقریبا درې شوې لږ بږ. نو اوس که تا ته یو سړی دغه حساب کتاب وایي د هجرت نه مخکې نو ته واقعي کریکټ حساب کولی شي په دې کې نه کې د اختلاف چې کوم راځي عمرونو کې د صحابه کرامو یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د واقعاتو د هغې بنیادي سبب دغه دی چې هغې حساب خو هغه خپل چلی او زمونږ خپل ګمان دی د دې وجې نه زمونږ حساب کې د هغې په حساب کې فرق راشي. اوسنی نه یادو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت نه مخکې یادو خو د الله شان ته ګوره چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم حج کوو که نه دا کم کمی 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 چې راغلی وو که نه نو پای کال باندې هغه کمی څه شو هغه پوره شو استداره که نه هغه ټول تاریخ کم چې هغې ګوتې والې پای کې الله خپل فضل کو هغه ټول کمی چې کوم هغه برابر کو او رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ایگزیکٹ پسئی ذوالقعدہ و ذوالحجہ کے حجو کو تو دینا مخ کے جسم رہ حجو نشی ہو تو ٹک دا حکمان خواہ شوی دی لیکن مطلوب اوقاتوں کو خو ندی شوی اللہ خپل رسول لدائے خصوصیت ورگخ نو سنگ چے بے کمی کول نو دا سنگ بے کلا کلا زیادی کول مثلا محرم دا دیر شمی روزوی گا بالفرض نو دی بے سکال با محرم د سلور نیمو شلو روزوی خن کلا بے دا نووی روزو بے خن نو کال اگت که کنا لنڈے گا کال کے دو میاشتے سیوا کلی خن تو دولو سو پدے سوال اس میاشتے کل شو دا دی دی آ خباست تے دا مشرکین مکہ چاگا دا مکے ٹول جن پدے کے دا تالشو دے خن اخو اللہ فضل و کرم کو چې صحابه کرام لړل مدینه منورې ته نو بیا د هغه ځای نه هغې شمیره شروع کړه. دلته هم خپل تحقیق یادو ساده شمیره یې شروع کړې وه د هجرت لومړی کال د هجرت دویم کال د هجرت دریم کال حساب یې شروع کړو لیکن تحریر کې به هغه نه و چې کومه میاشت مثلا لیکلې به یو یکم هجری بس رمضان به نه لیکو سره یکم هجری کله به ولیکه سترہ رمضان ہجری به سره نو دلته زموږ تاریخ داران دا لیکي چې سیدنا عمر د ہجری تاریخ موجد دی داسې نه ده تاریخ یعقوبی یا نور تاریخونه چې کوم متقدم تاریخونه دي نو هغې دا لیکي چې د تاریخ رواج مسلمانانو کې د ہجری نه شروع شوی و. دومره وا چې تاریخ به کله لیکو نو کله به هغې سره سن نه و کله به سنو نو میاشت به نه وخ نو سیدنا عمر ته یو خط وړاندې شو په هغې لیکلي وو چې سترہ رمضان بالفرض ہجری کال پہ نه وخ هغه صاحب کرام جمع کړ شورا والا چې کدی سره مونږ د کال دا لیکل لازمی کو نو خبره به سمیږي اگر سترہ رمضان ستا مخې ته راغی نو تاریخ والا به څه وایي چې کم کال رمضان هغې نه زمونږ دا کم عجم دی نو دی وی چې د هجری کال موجد
دا سیدنا عمر دے دا سنہ دا خبرہ خبرہ دا غدا کہ مچے ماو کلا تاسو تاریخ دے یعقوبی ہو گو رہے کہ مفصل ذکر دے دے تاریخ یعقوبی دا ابن جریر نمخ کے دے بلکہ موجود متداول تاریخوں کے دا یعقوبی نمخ کے سڑے نشتے دے اور دا غا سڑے چے دے وی چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق محصور کن قریش بنی دا دا بنی ہاشم چکم سوئی اگے تھا نہ پختو کے اور سوئی وادی وادی شعب شعب ابی طالب نہ رہے شعب بنی ہاشم یعنی یعقوبی اشیہ دے داغے باوجود اگر شعب ابی طالب نہ لگی شعب و بنی ہاشم دارست دا سے روافظ راغلی چگا شعب و بنی ہاشم پدے شعب و ابی طالب کر دے اور زمنگ تاریخ یا شان شعب ابی طالب رضی دے زان لیو زید انشاءاللہ التبا ذکر کو چہ دے خلق و زمنگ تاریخ کے کمے کمے گوتے والی دیخ نبار کیف قرآن مجید ندا معلوم ادا چہ دے نزول شور و شر دے پر رمضان کی کم مختات مفسرین دی ناغی دا ہوئی چکل اقرا بسم ربک الذی خلق راتو ناغی ہوئی چاغم رمضان ہو پدی لحاظ بانے چاہ اگر چد رمضان سنم نو لیکن عند اللہ اگر رمضان وہ تو دعوت قابل تحقیق دا دے پورے ان خطل غواڑی چاغ میاش حقیقتن سو اور بیا چ قرآن مجید نزول شورو شو ناغا ہم رمضان ہو تاکہ ذکر قرآن مجید سورۃ آل عمران کے کڑے دے اخبار کے یو خبرہ دا قرآن مجید نہ معلوم دا سورۃ البقرہ آیت 185 کے چہ شہر رمضان الذی انزل فی القرآن میاش در رمضان آگا دا چہ شروع شوی دی پدے کے نازل ول دا قرآن ہدل للناس وبینات من الہدی والفرقان یو دا نس موجود دے دویم آغا نس کم چے ماغلے دے سورۃ الدخان دریم آیت انا انزلنا فی لیلت مبارکت یقیناً نازل کرے دے مونگ دا قرآن فی لیلت مبارکت پا برکتش پکے اس تو قرآن دا دوارا نصوص یو دے گا شروع کل اشوا شہر رمضان کے دا رمضان کے دا شپکم دے را اگیتا لیلہ مبارک ہوئی خلق دا اللہ پا کتاب اضافہ ہو کر نصو ہوئی دا جی رجب کے وقت کل وہی شعبان کے وقت دعا قوال دے دا رجب دا غیر روزے مروجہ نہیں سیتا رجبی ہوئی سوم رجبیہ نن سبا دا لوئی مصیبت تیار سڑے پر یہ تقریر گئی مصیبت دا ہے چاہے کم خلق پوئی گمنا پا حدیث بانے ناغم پر یہ بانے اظہار گئی چاہے زمان خیال لا دے اس تا خیال غلط تے ماتا اس طویلی کورتے چلل شنن معرف القرآن راوالے اور دے سورت الدخان لاندے ہوگو رہے چاہے غسلی گلی چاہے معرف القرآن دے پنج پیریانو کتاب نہ دے مفتی احمد شفیع رحمہ اللہ کتاب دے وہ بندے عالم دے خدا دے رہے جیبت دے وہ بندیان دے تقی عثمانی سے طاقت زوئے دے رفیع عثمانی سے ہم زوئے دے ادوار رونا دے اور دی بیانات چاپشوی دی ماں اڑے شیئر کر دی خلقوں سے رکھ رفیع عثمانی صاحب یہ تقریر پروس کال شہر جامعۃ الرشید کی جامعۃ الرشید کے آگے ویلی دی اگر تقریر اس طرح منگ سر آگا الفاظ ہوگی چزمنگا والد سے با زان سرا دیوبندی لکل مناسب نہ گنل اگر بویل دا دینا دے فرقواریت بوئی راضی اس سے فرقواریت کی بو آ رہی ہے دادوں نے محتاط خلق ہو دیوبندی لفظ بیدان سر نے لکھا اس کو کسی نے مناظرہ کی بہتر دیوبندی کا دیوبندی نے ماں چاہیے دیوبندے میں نا پنج پیرے نمائے نا عجیبہ سر ہے میں زمان کے لیے تو اسے بھائی ماں نسبت کے لیے تھا تو وہ سبھی نور ہو پکیے سے نشتہ رہے مقصود سیمنے راگ رہے مجھ سر ہے شاگرد پو
نمبر چار سکول کې دے باندې او تور غوندې داغو داغا محمد علی نوم اوسو نوم سیکنڈ ایئر کو زمونږ چې کلاسونه ختم شو ما مختصر غوندې فنکشن هغه لیک پاسې د بګیا ما دې سر ته صحیح مدان تحقیدہ پورتو کہ میں سے انسان ہیں بے چنے جی دا مطلب میں نے مارتے ناری نے بے دا مطلب میں نرے مارتے مسلمان ہیں ودا مطلب میں نرے نمائے ماتبل مطلب نرے معلوم دے نازا آئے تقسیم تزم ز دا شیعہ و دا سنی تقسیم تم نظم دال حدیث او دا حنفی او شافی تقسیم تم نظم دا پنجپیری او نہ پنجپیری تقسیم تم نظم دیس از نروز ہے تا قرآن و سنت اتباع کے بس اگر تمائے چھ خلق دا سے ہوئی دا سے ہوئی چھے ہو ما ورتے تاس تو ترو سے پر دو کالے کے ماں ویلی دی چھ زما استاز دا خبر دا سکڑے لہذا ہو منے چھے نجی تاس خونہ دی ویلی نمی چھے ماں نے ویلی خلق ماں بدنا ہوئی کما بطور استدلال لخپل استاز خبر پیش کری نبی آدھے یو سرائے ماں تو ہوئی چھے ہو منگا دا غیر تصویب بو کا غیر دلیل ہوا ہے جدا خبر دے جنجٹوں نہ روزے دا خ جنجٹ نہ دیکھ مونگ تباہ کرو دیسیز اول دا سنی او دا شیعہ اگر اختلاف دے بیائے کہ دن نا امام اہل سنت والجماعت او بل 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 ایک بیا دن نا مذاہب اربادی بیا تقلید آدم تقلید بیا دلتا پاکستان تے چرا ہے دیوبندے نہ دیوبندے اہل حدیث غیر مقلد نا بیا کم چے دیوبندے آنے دو سو افر کوئی دی کم چے اشاعت دے دو سو افر غیر ہے کم چے علام انحاج سلف دے اخبر سوال اس تقسیم دی بھائی تاثری اور بیا ہر یو کس امیر جوڑ کرے دے آغا امیر واجب الاتباع دے دلیل جو قرآن کی لکلی دی اگر جہاد امیر دے اللہ بندگانو اگر سیاسی امیر دے آغا سرے چے آغا عزل و نصب کو لشی آغا امیر مطلب دے آغا امیر نا چے آپ اخبر دے چا محکوم دے اگر دسی عزل و نصب کو لشی دا دی سزن مونگ دے زیادہ رسول دینا اوزے قرآن و سنت پسے لڑشے دلیل پسے لڑشے دا تقریر چے ماو رہ دلے دے آگا بالکل زمادہ دے خبرے تائید دے اللہ بفضل مفتی احمد رفیع عثمانی آگا داوے لی دی چے ما دیوبند کے دمر مدہ وقت تیر کر دے ما سبق ولے دارلوم دیوبند کے اوی چے کرا زو دل ترالم نو ما وزان سر لگل چے محمد رفیع عثمانی دیوبندی چھے کلا مدرسہ کی استاز سم اور یو فتوہ میں ورک لائے سلامی اور لگل چھے محمد رفیع عثمانی نو پلار ذرا گوختم اور پا دیوبندی بانے را کلاس راک کخ ارے ویل اس سے فرقواریت کی بو آ رہی ہے اللہ رہے گلا سیز دگو خیار خلق دے اس کو میں یار دے ایمان سو شیرے دیوبندیت دا دیر لو ہے فتنہ دا زما دا مطلب نہیں چې د علماء دمند عقائد برباد دي دا نه مطلب لیکن د حق او د باطل معیار دیوبندیت ګرځول د دین سیوا کفر دنیا کې ول نشته دی د حق او د باطل معیار قران او سنت دی نه پنجپیریت ته نه له حدیث ته نه تقلید دی نه عدم تقلید دی نه بل جماعت ته نه بل جماعت ته قران او سنت انی سے لن تدلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی دیکھ نہ دا پنجپیری خبر اشتا نہ دا لیدیش تا نہ دا سیش تا چا خبر بگیشت تو دا سے قسم خلق اگوی زما حق جوڑی گی زانتا دیوبندی ہوئے ہیں زکر زب پیدائشم زمانگ دیوبند کرے او دیوبند خلق دے پاکستانیان خود دی یعنی پیدائش دے او بچی پا دیوبند کے شوئے دے سبق دیوبند کے ویل دے عقیدے ہم دے دیوبندیاں ہوتا بیا مغت اپلار داوی چے سے فرقواریت کی بو آ رہی ہے دا لرے کے دا سزنہ ازا نو بس ہے دا خسی زنہ ندی قرآن چے کم طرف تا دعوت ورگی بس مسلمانان شے آگے شے قبول کا چے قرآن و سنت کشتا کہ قرآن و سنت کی یو سری استا استاز بل سوی لی دی ہوتا آگا فالو کے ہوتا فرقہ پرستی تا گناہ دے فرقہ پرستی دا غدا چے سڑے دخپل استادانو غلط خبری نپری دی داغی بلا دلیل خبری نپری دی دخپل قومیت غلط خبری نپری دی دا فرقہ پرستی دخ دے دروز ہے دی جنجٹ
دلیل پسې لړشه قران سنت پسې لړشه اوس قران سنت قران مونږ ته ویل چې دا رمضان کې قران نزول شروع شوی دی قران مونږ ته ویل دا ليلۃ مبارکه ده او قران مونږ ته وی ان انزلناه فی ليلۃ القدر را قران نست په امت کې یو سړی دی هغه ته عکرمه وی عکرمه بربری هغه وی دا شپه چې کوم ده د قران د نزول نو دا په څه شي کې ده دا په رجب کې ده بس خلکو دغه څیز په لاس ور قرآن درې ځایه اعلان کړی دی او عکرمه خطا شوی دی بربری دلیل سره جی عبدالله ابن عباس شاگرد دی عبدالله ابن عباس شاگرد دی او تا د الله کلام څه ښکاري که نه ښکاري عکرمه بربری د داسې سړی هم نه دی چې مونږ د ده هره خبره تسلیم کړو میزان الاعتدال کې عکرمه لاندې وګورئ دویم ځل کې کتاب چاپ شوی زمونږ ته خو نه یې راوړی دلته مکاتیب چاپ شوی دی سل مکاتیب دی پائے گی پہ کے یو مکتوب پدے مسئلہ لیگل ہے ڈیر پخوا لیگل ہے عکرمہ بربری دے شاگردان وی چمنگ لڑو یو دل دو کجور یو سو ونے وی دا سیدنا عبداللہ ابن عباس بچی دے تڑ لے ولتا کی دا یہ غلام ہوگا نا عکرمہ بربری دا عبداللہ ابن عباس غلام دے نالته تړلې و خوش سره د کجورې یو جونډو یې سره تړلې و چا تپوس وکړه دا ولې تړلې دی نو پای کې کتاب کې لیکلی دی عکرمه بربری ترجمه لاندې چې یکذبو هذا الخبیث على ابی دا خبیث زما په پلار دروغ وایي خلقو دا جملې پریښې دي هغه نه یو لوی شی جوړ کړی تو دا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نم بالا بالا سڑے دے لگا گپے لگولے لے ٹول امت خلاف ٹول دین خلاف دے کرے مول منے دس دا یو سڑے چا کہ ایمان نہیں نو کہ علم نہیں بیا اچ علم ختم شین بیا گا نہ اللہ پ نظر کرا ولی نہ رسول اللہ پ نظر کرا ولی اکرما بربری وئی وئی ونو تو قران خلاف سوک دے چا منی قرآن مجید کے دا دری نصوص تھی ہاں روایت تے روایت دار چی یکتب فیہ الاجال پدیش پا کے آجال لکلی شی لیلتم مبارکتن تفسیر کیا گلی گلی چی پدی کے آجال لکلی شی بیاوی دا شب برات تے قرآن مجید چیال تداوی چی تنزل الملائکت والروح فیہا بِإذن ربهم من کل امر عدل تسوئی یفرق فیها کل امر حکیم دے امر کے آگے امر کے سے فرق دے سیم تھنگ خلق وی دا پا قرآن دیر خپو دا نہ پوے دا جب پہلے دا متضاد خبر بین کو لکھ امام ابن العربی مالکی لکھ لی سورۃ الدخان پزیل کے چے عکرمہ کم قول نقل کر دے دا صحیح نہ دے ابن کثیر لکھی دی ابعد النجعا دیر غٹ ٹوپے والے دے غٹ ٹوپ آئے تو نہ پوئے گی سنگ غٹ ٹوپے والے دے دیر ہے نا یہ سڑے ٹوپ کو اس کا طرح حص چل بھائی یہ ڈیرا ہے پسار یہ بنیا تھا مولا نہیں آل تنا را ٹوپ کس میں کے لڑاشی روک بھائی گا نا اب آدن نہ جادہ مطلب دے چ اللہ سے ہوئی شهر رمضان الذي انزل فيه القران او دی وی چنه جی دا پر جب کې نازل شوی دی دا او منو کړه الله منو دا الله نه منی خلک درجب دو پین لسم شپې بارکه احادیث تاریخ تقریبا دو لسو اتل لسو صحابه کرامونه احادیث په دې باب کې نقل شتا لیکن کلهم ضعافن ٹول احادیث پدے باب کے ضعیف تھی کمزوری پدے باب کے صحیح حدیث نشتا دمر را چ بعض محدثین اگر روایت نے جمکڑی دی جمکڑی دی جمکڑی دی نبی آوی چرا دا شاید حسن لغیرہ درجے طور سے اس سے ذرا اتلا نماتے عمر گری تو طارق جمیل صاحب یہ کلپ را لے گلے
اغم دا ویلی دا کم جزو ام ما محفوظ نه کدان سره او بار کې اوس چراتلم زنه مال دا کلیپ چارو لیو مې دی باندې موږ په خوانه لیکل کړی اغه نه مخ کې کړی دی اوس لګیا کی موږ ډیر مخ کې لیکلی الحمدلله دا قول نادرست دی یو بنی آدم کداغه د شپې عبادت وی نو بهشک د شعبان په پینلسم باندې عبادت وکړي خو که یو سړی فرض مونږ نه کوي په نورو ورځو کوي او د شعبان پینلسم شپه باندې ځان کوي نو ځان دې نه کړی ځکه دې داسې افضلیت هغه چاره نه دی ثابت چې بیدی نه دا ښکلی کار جو کوي ټول کال لګیا اوتې بوتې کوه ایو د رجب پینلسم شپه عبادت وکړه تا به الله وبخي الله نه خلک کوکانې نه جوړی اللہ لیدن کے رے ابصیر رے سمیع رے اگر ہر چا ہر کردار تو پوری ابن کثیر رحمہ اللہ اور داریں گے امام ابن العربی لکی چپدے سلسلہ کے حس سی مرفو حدیث نشت تغمار آگے نخکت خبرتا تو کلا چدار روایتنا کلمنگ را جمکو دا حسن لغیرہی درجے ترسی خدا بد آگا چارا پار رسی چاگا دشپے دا عباداتو عادتی ویم گور یو احتمامی یو التزامی دا دوالا جو خبری جدائی خ یو سرے مازیگر راشی دا مانزر مخ کے دے دو رکاتو نے احتمام کی عادتی بس ٹھیک دا کئی دا یو سرے ہر اشپا پاسی دو رکاتا سلو رکاتا نفل کی نو پل دیش پا کے کہا اگر ٹھیک دا بس اخو عام احتمام شتا کا یہ تا احتمام ہوئے خوکی یو سرے نور اشپو کو نے کئی آئی آواز پدیش پو کی نہ اگے تو اہتمام نہ ہوئی اگے تو التزام ہوئی اتنا ایجاد ہوئی لہٰذا دا بدعات تے دیکھ سدوے میں خبر نہیں تھا تو دیش پیر اول دا کم چمنگ خلق گئی دا بالکل دا بدعات ارتکاب گئی اگر وہ فرض مزن گئی امنگ تو معلوم دیکھ کہ سڑے دا سار مزن کئی دا ماسپخین نہ کئی مازیگر نہ کئی ماخام نہ کئی ماسختن نہ کئی فرض مزن گئی اپدیش پہ املا اتڑ رہا سکھ چر چرے لو دئی سوک یو سگئی سوک بل سگئی جماعت کے چراغائیں ٹولش پخ خلق راضی ڈلے ڈلے منظور گئی سوک پکے صلات تسبیح گئی لگی آئی سوک پکے لگی آئی اگا نوافل ادا کی جمع سرا باقی ادا کے اہتمام میں بعض جماعتوں کی آوازوں نم گئی خلق حال لائے چا دا نفل دا پارا تداعی اسلام کے حرام دا بدعت اخبل فقم نہ رویلے احناف فقم نہ دا دا قول لے دو اکرما بربری قول لے بل جانا دے دا بیا دا قول کم چاہ پیش کی نا دا مرسل لے مرسل پہ جانے دا مرسل آگے قول تو وہی چی او سڑے برا دا گے سلسلے سند نہ بیان تابعی یا تب تابعی آگے تو مکتوم ہوئی کرے چی اسڑے داوی چی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم او آغا دا خپل او دا پیغمبر پا مینس کی یہ سلسلہ نہ بیانی او دا قول مرسل لے حدیث مرسل لے ارسال ستہ ویلی شی کلاو پری خودل خوش پری خودل او دا قول دا حدیث مرسل لے مرسل دا مطلب چی سلسلہ دا سنت کے دودرے کڑے نشتا او دا احناف و قیدہ دا خبر پورز دا گئی خلق احناف داوی چ مرسل حدیث حجت تے احناف مسلک تے اصول فقہ کی لیگل ہے لیکن اصولی خبر ادارہ چ دا حدیث دا اصطلاح وضاحت محدثین کی دا فقہا کار نہ رہے محدثین چ کم اصطلاح وضع کی نو داغی اگے قول تے اعتباری نہ کہ دا محدثین دا فقہا بیا چې کله مونږ دا ویل چې پائے کې یو سلسلہ دو سلسلے درې سلسلے کٹی چې کله نه دی معلوم نو اس دو امکان دی یو امکان دای چې دا راویان به کړی او دویم امکان دای چې دا راویان به کوټی تو گزار شه کنه کدا راویان کړی لکه په توک دې کار وکړو کرو خو دا ٹھیک ده خو کدا دروغجن نو بیا په موضوع حدیث دی عمل وکړو دا دیو جنا دا صحیح مسلم مقدمہ کے امام مسلم لکھ لی دی چہ دا محدثین و آخری رائے دارا
چ مرسل روایت قابل قبول او قابل عمل نه ای. دا مرسل روایت قابل عمل نه ده. کم چې پدې دوه شی لري چې د حنافه بنیز هغه اصول نه دی ویلی او نه د محدثینو رائے زده کړل ده. د محدثینو اخیری رائے دا ده چې په مرسل روایت په عمل نشي کولای زکه چې کې دا امکان موجود دی چې دا راویان کمزوري نه ښه په دې وجه نه دا قسم خبرې او په دې قرآن مجید په باره کې داسې سوایل چې دا قرآن د نس خلاف دي دا مسلمانی نه ده جایز ورته نه وایي دا مسلمانی نه ده. دا میزال اعتدال جل 394 کې دا عبارت ده ان هذا الخبيث يكذب على ابي. ابن جریر، ابن کثیر، امام طبرانی اور نور بیش میرا خلق اغی دا خبر کئی چہ دا قرآن مجید نزول دا شورو شوے دے پا لیلۃ القدر کی ذکر دا قرآن مجید واضح نست پا دے باب کی. دا خو دو خبر شوے دریم خبر لرش دریم خبر دارا چہ لیلۃ القدر دا سشے دے ناغی دا پارا وضاحتون ما کلی ساسو صرف سورت زدکے سورت القدر ٹول چدے پائے کے دا لیلت القدر وضاحت اور دا صحیح بخاری حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کلی شو چے لیلت القدر کم دے کے دے ناغا فرمائل تحرہ لیلت القدر فی الوطر من العشر الاواخر من رمضان. دا رمضان پاخری لسش پوکے پناتکوش پوکے تاسو لیلۃ القدر تلاش کے تا وضاحت دے سر یو زیگا یعنی لیلۃ القدر بکم دے کی کہ وہ تو صوفیاء خبر رہا گا نا صوفیاء ہوئی چہ ہر شب شب قدر است اگر قدر بدانی دا وہ دا وہ سوئی نو دے خلیلا برغول پکار دے چکی دی پسلے ہر شپا شب قدری دے تو بیا مونگا شعری تخیل وایو اگے لحاظ سر ٹھیک دے بیا شعری تخیل دے خو کتے بے دے شب قدر تعین کے بیا غلط دے. شاعر وی چہ ہر شب شب قدر است ہر شپا دے عزت شپدا اگر قدر بدانی کہ تب قدر پوئے گی زکا چہ دا ہر شپے پا آخر کے اللہ تعالی ینزل السماء الدنیا اگر خکت آسمان ترازی یہ تا نزول اجلال ہوئی. دا اللہ نزول سنگ ہی نا دا سوال ہم غلط تے و دے جواب ہم نشو گو دے کہ خلق نو نا نوزی دا اللہ شان پا بارکی اس خبر بے علم ایسر نا گئی اللہ آوری کا ناوری دا ٹولا عقید رنگا نا دیکھو اسو تعویل نا گئی کا نا کئی پا گئی اللہ آوری دا چانے ہوئی چی پا خوکو ناوری کے بے خوکو ہوری پچھے کہا نزول خوارا ہی پیریان پہ ہو لگی اگر ایسا کہا دا سو اللہ سمیع دے اللہ بصیر دے اللہ اور دن کے دے اللہ علی دن کے دے ہچا دان دی ویری چ پستر گوی نی پگو گوری بس اللہ سمیع و بصیر خدا اللہ راتل تاغ نزول ہے کہ تاویل شروع کی راتل خکارا کے دل تاویل کی راہ کرا کے دو سن وہ قران چ وجہ کی دی چ وجا ربک والملک صفن صفا دی وہ سمانے چخکارا بہی ستارا بخکارا بہی ملائک پا سفونو سفونو کنا دا مانا بہی چرا بہی رب ستا و ملائک پا سفونو سفونو و دا اللہ اطلال دا غد شان مطابق دے کہ اسرے داوی چی پخپوزی دا دے تشبیح ورکی دا مشبہ دے ظلم گئی او کدے تجسیم پیش گئی اللہ تا ام غلط گئی دا اللہ ٹول صفات او دا غزات زمان دا عقل نماورا دی زمونگ پاگی ایمان دے کہ مونگا تشبیح نور کو تجسیم نہیں تعطیل نہیں تکیف ہم نہیں دا ہر شپا دا عزت شپا رکھ پہ کہ اللہ نزول اجلال کئی خلق ابن تیمیہ مشہور کرے چے ابن تیمیہ ودا سے ویل دروغ جن دے ابن بطوتا اگر دروغ لکلی نہیں چیز لڑم دے مشک تا نے ابن بطوتا نہ چاہ جامع مسجد کے تپوس ہوگو کیا جامع اموی کے چ اللہ سنگ را کوزی ناغا د پاس پوڑے نہ را کو سخکا تا وچ دا سی را کوزی
دروغ یې لیکلي دي. امام ابن تیمیه چې کله جیل ته تللی دی، د جیل نه بیا نه دی راوتی. دی چې کومه زمانه کې تللی دی، هغه وخت کې هغه دمشق کې جیل کې وخ، د هغه د کال پاتې و دغه چې دی تللی دی. دا ډېر بالکل دروغ لیکلی دی. هغه بان ویسلو اساس کہانی ہے، تاسو وګورئ پیک ما دے وضاحت لکھ لے ابن تیمیہ. اگر کم مجسمہ وے نا ودا قول نہ کو لیکن جیسے پیش کو مس، اگر سوک تپوس کی چکا اللہ راکوس چی نزور اجلالو کی، نو عرش خالی کا عرش بانی سو کی. داغا جواب دارے چی گورا دا اللہ تلل داغا راتلل داغا استوا داغا دا شان مطابق کمونگا وایو چی اللہ نزولو کی آخری اسمان تا او عرش خالی پاتیشی، نو دا خود تشبیہ او تجسیم دے. مونگا دے نو یو قائل اللہ دینا منزہ دے پاک دے، دا نسبت اغتا غلط دے. عرصو کی چگئی غلط کی، دا غیر مناسب کی. ادن باز اہل حدیث دل زور رکلیخ اللہ دا سے کزی گی دا سے کزی گی، لیکن دا سب مسلک بربادے عقیدہ بربادے دا خلق. دا اللہ وجود جسم دا سے نشتے دا سنگ جمونگا وایو کہ سنگ زما لاستے اخبلا غوگ دے. دا اللہ وجود شترے موجود دے، اللہ دا ذات موجود دے، لیکن دا ذات زمونگ دا عقل نماورا دے. کم صفات چے قرآن و حدیث اغل ثابت کردی دی، دا غی ثابت اول بتا منیخ. کتا دا غی نا میں انکار کہہ دے، مطلب دا اللہ دا وجود نے انکار کہہ، اللہ دا وجود نے انکار مکو. دوبار کے ہر اشپا شب قدر دے، آگا ٹیم کے تاسو دے تاسو نہ پاسے چے اللہ نے سوالو کے چربا زما رزق کی کشادگی پیدا کی. فرمائی حدیث کے نا اللہ آواز کئی چے حل من مستغفرن، سوک بخون کشترے چے وے بخم دعا کن کشتا، استغفار غختون کشتا. سوک رزق غختون کشتا ہے چے رزق والا ورکم، سوک حاجت غختون کشتا ہے چے حاجات والا پورا کم. زمون خرک پری رضوانے خوب دی چود دی لاج خرک ٹول عمر ادئی بیا دی قسمت نے بھی کی جرت رمضان کے تاثر ریٹ ٹریننگ کرے گا نا پشمئی لو پاس ہے کہنا جس طرح سے پلار موڑ نہ خبر گی. ہاں بھی خول پکار دی ایک معشومان دی وجود خرابی گا پنارا چرو جو نہیں سی نا وجود خرابی گی اور سار منس چنکی دے یقینی جہن نبی دے پاگے اسود دے کھول پلار موڑ دے سار منس چ جمع سر نہ گئی دا اتفاقی مسئلہ دا دا سڑے جہن نمی دے اور بے دی ہی رائے تو شیطان لاس کے دا شیطان جنڈا دا مطلب پلار مور پدے با نے سود دے دا اولاد چے دے دے وور تے لڑشی خدا روزے دا نار پاتے کے دو وسر فکر دے غالباً دا صحیح دانش مندی نہ دا پاسول پکار دی ویل پکار دی شاعر اشارہ دے طرف ترا چے ہر شب شب قدر است ہے شعری تخیل لے پادشاہ لیلۃ القدر کم چے قرآن وی نا رمضان کے تحر لیلۃ القدر فی الوتر من العشر من العشر الاواخر فی رمضان تلاش ہو کے تلاش و تلاش دا مطلب نہیں جدا چرتا کہ یہ اسپین رنا کارشی دروغ ہوئی خلق نسپین رنائی نہ شے پس سجدہ پروتی اٹول بکواسات تھی دروغ ہوئی خلق وہ دیکھیے یہ وشتم اشپلا درشتم اشپلا پنجشتملا اوشتملا یوکم درشملا پدی کے حدیث کے راضی رسول اللہ علیہ وسلم فرمائے اوشتم کے امکان زیادہ زیادہ حدیث دے طرف تری دے یہ وشتم ہے حدیث طرف خود پٹول کے مقصد سرے دے کے ادب بیدار اول مقصد دی تمنگ استاد محترم و سید حبیب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اگر منگا ڈیر ٹریننگ نہ اگر منگل راکڑی یو ٹریننگ ہے منگل راکڑے بتا اس لیے درجی منگا 45 یا 40 اسٹوڈنٹ آنو پو پنجم جماعت کے فارم ماسٹر ہوں گا ری ہو منگے باہر بوت لی ٹول سپلائی باس ہے منگ سپلائی باس ہے اگر ٹول یو زیر ڈیرے اکڑے منگا ٹول گیر چابی لو یو فاصلہ باندھے نوکر دے داخل یو بل سرا خلط ملت کا خے گڑے وڑے اکڑے بیا 1 2 3 منگتا ہوئے درے منٹ کے وقت پلے پلے سپلائی معلوم ہوئے
دیر تحری ہوئی پدے کے سڑے یو دبل نہ دمخ کے دو کوشش کی دا دور کوٹ والی خبری دا سزنا انسان کے دا گٹس استاد پیدا گئی خدا کم جی زمنگ دا زمانی استادان دی نعوذ باللہ منہم اللہ من شاء اللہ کم کز بھائی بگے جا تو سڑے استاد ہوئی اور استاد لائق پگی نشتہ رہ ایس نشتہ بگ نہ پڑھائش ترے صحیح نہ صفائش ترے نہ ستھرائش ترے نہ اخلاق و تربیت ترے ایس نشتہ منگ چلے کم استادان و قائل یو زمنگ استاد زمنگ مخ کے جڑتا پیشاب نہ کول حضرت تناس تیم دا اللہ کور کے واللہ باللہ سمت اللہ چما خپل یو استاد چرتا پیشاب کولو نہیں لگا دا سا ساتھ دو دا سی اوچ ایک بنا سوارم کول لیکن ما خپل استاد چرتا پنا سوار کولو نہیں لگا زو استاد شم دویش کالا پس ما خپل یو استاد ٹیچر ہے نرستو پنا سوار ہو لیتا دا دے استادانو حیثیتو اس کو استاد شاگرد تے روڑا بچے ہو چونڈے استاد استاد ہی دیتا تحری جدا سیز دیتا تحری دا تا ٹریننگ دے دا ذہن کے ذکلہ کلو ہے انہا خلق ماتی ہے خوبگیر اخریلا ستے گیرے سر سوینا ستا گیرے اخریلا گفل اخریلا دے تک تلواڑی چاہ ٹیچنگ سنگ کی یا بچے سنگ جوڑے داغ داغ عمل بالا پوشا دے پوش لیکن زموں کو دیکھا لگ چلے چاہے اللہ سے ہوتی زموں بھائی تو دعا گانے کو ان شاء اللہ اللہ معاف کی دا تحری دے تو ہوئی تحری تلاش کول دیکھے سڑے زور لگئی تحر رہو لیلت القدر دا مطلب دا بت تلاش کوے داتا نے پٹکڑی زکر یہ رشتما کے دی رشتما کے پن رشتما کے چہر اشپا کے تسو کے پورا کوشش ہو کے جدا لان دے گے بال خلق کوئی سنگ بہ لان دے گا منگ تو حدیث کے ڈیرا سان تیار آ گلے کاش چمنگ حدیث لست شپا رقم دینا شروع کی گئی ما خام نمانزن تو ما خام منز جماعت کے گواہ باقاعدگی سے اور پسید ماس خطن منز دے نغم باقاعدگی سے رہو گا یہ دورہ کا تھا نفل یو پسے ہوگا دورہ کا تھا نفل بل پسے ہوگا تراوے اور پسے ہم کہے گا نا شل رکا تراوے ہوگا یو سلوے ہوگا خیر چڑے رہے گا سار چے پاسے نو فرض منز دا جماعت سر ہوگا نو چاچے دا اکڑل نو فقد ادرکا لیلت القدر دد لیلت القدر ثواب بیامند سانکار دا سری بات ہاں مسئلہ ہم دگا دگا چکاش منگا قرآن و حدیث ویلر تحجد دیر خی عبادت تے خلقی نگئی پدا حدیث سوک نوئی چھ صحابی پاسے دے ویچ یا رسول اللہ از آخر کے نشم پاسے دے اور تو فرمائل ماستن چی منزو کے ناتر رکا تا گوا تا دا والا آگا سواب در گئی کم چھ تحجد گزار لور سواب کے دے مطلب دے گا نا خلق بھی ہونے شمارے گا نامون اخرے گا ہاں مخرا فائدہ واخلا بس بوٹی مش مارا جا بوٹے دا بوٹے دا حدیث منگ جانا اور نہ رہے دا چا چا دا آئے لی چکم سڑے سار نشی پاسے دے محسوطان دیو کیا ترہ کا دا نفل تحجد و پہرا دے دیو کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ورکڑے تخصیص سو ثبوت خونش ترے چاگا دے ویچے خاص تا دا پارا دا بل چا دا پارا نا دا خاص دا پار رازی اب انشاءاللہ یو صحابی دے دا پارا منگا ہوا یو چی رسول اللہ دا غی یو کس گواہی دا دو برابر کلے وقت یو صحابی دا سشتر ہے چی دا یو کس صحابی دا دو برابر کلے دا یہ وجہ ہم در دو خیم چولے تو تخصیص دلیل غوڑی پا دے دلیل نشتر ہے خلق دا ثواب نمو محروم ہو او آیا ورطا چی کدا شپی نشے پاسے نو ماس خوتن چی منزو کے نو اترکاتو کے دا تحجد و پیرا دبانے نو انشاءاللہ اللہ و تعالی اجر در گئی بش میرا خلق بے وار کے لیلت القدر تحرہ و لیلت القدر اب یا دا لیلت القدر کم دی نو دے ابن عربی مالکی و دارنگی دا نور و محدثین و اقوال منگا نقل کلی دی ویلم دی لیلت مبارکہ دا ہم آغش پدا کمچی منگا
ویلی دا چی دیتا لیلۃ القدر وی تگا باس ختم شو درے تنزلاتو دا قرآن مجید اس وایو ابتدائی مقام نزول مقام نہ خباس کو خوپو یا کی لگ زان پو یا کا پا خبر روان دے پویول پکاری دے اسی سے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر دا جن دو دورو نے دیکھ یو آگا دور دے چیتا مکی دور ویخ اور یو دور مدنی دور دے مکی دور کی دا مکی نے چاپیر چل چ سمر علاقہ دا داخل دا مثلا طائف وغیرہ دا پا مکی دور کی بشامل ایخ اور چکا دا ہجرت نرست تلے دے مدنی دور تو داغی سروا دا مدنی گیر چاپیر سزنا شامل ایخ جغرافیائی لحاظ سر خدا کا تقسیم نے یو دا سورتوں یو تقسیم دے منگوائی دا سورت مکی دے اور دا سورت مدنی دے ارے سا مطلب دے زی اوزل یو امتحان لتا لے نما شاگردان یو سڑی پیش کر دین امتحان واخلا ناگا شورو کل سورت الفاتحہ مکیہ بے ویل سورت الفاتحہ مکہ میں نازل ہوئی اوی خلق سورت الفاتحہ ہے ویل بے ویل سورت البقرہ مدنی یا سورت البقرہ شروع کلا ہمارے بس ٹھیک دا خما چسمرہ کسان نا اورول نا اینا ہمارے سورتوں نا ابتدا ابتدا اورولا دا دیر اپارا چی ما تا پتہ ہو لگی گی چی دا شاگردان غلط وی او کدی تا خودلشے وی غلط تی نا سمرہ کسان چیو 30-35-40-45 پورے ٹولا نما دا سورتوں نا اول اول اورول نو ٹولا وام مکیہ و مدنی یا داویل چی مکہ میں نازل ہوئی مدینہ میں نازل ہوئی نما تا پوسو گی دا استانا چی دا اور تا خولی دا سی اگر وی چھو جی مکی مدنی دا مطلب دا میں دا مطلب نہ دیکھ اتا سو بوایا چی مکی مانا آگا سورت چی مکہ کی نازل شوی او مدنی آگا چی مدینہ کی نازل شوی دا خبر دا سینا دا کتا ثبوت غوارے نصورت و نصر اگو رہے قرآن مجید کے ادا جا نصر اللہ والفتح ورائی تننا سید خلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک وستغفر انہو کان توابا دیرا پاسے سی نکلی جدا مدنی دے کا مکی دے سورت النصر مدنی یہ نکل دے سورت النصر مدنی کدا مدنی دا مطلب چ مدینہ کے نازل شوی دے دا غلط ہرا دے کدا سورت خو حجۃ الوداع کے نازل شوی دے حجۃ الحج کم دے گی مکہ کی گی مدینہ کی گی مکہ کی او مکی سورت تے دا تعریف چکم کئی دا غلط تے مکی مدنی دا مطلب نہ رہے مکی دا رہے چکم دا ہجرت نہ مخ کے زمانہ دا پدغی کی چکم نادلشی اگے تا مکی ہوئی اور چی دا ہجرت نہ رست کم نادلشی اگے تا مدنی ہوئی دا صورت نادل شوئے رہے پا مکہ مکرمہ کی لیکن دا ہجرت نہ پدغی وجہ دے تا مدنی ہوئی سورتوں تقسیم چکی اگر منے دا خبر نکل دا معلومی کی دا چاگا زمانے کے دا جہل شروع کدا تقسیم ہوں گا شروع کنو طائف کے چکم سورتوں نادل شیئے تو سو آئیو طائفی اور دوائے بیا اور کم چی دا مکی مکرمی و دا مدنی منورے پر امیس کے نادل شیئے تو سو آئیو بیا بدر کے چکم نائل شی دے تو بسے گا دا تقسیم نہ درست ہے علمی لحاظ سے دا غلطی دا غلطی علماء کرام کئی مکی و مدنی دا تفصیل جانا دے کڑے دا مکی و مدنی تعریف دا رہے چہ دا ہجرت نہ مخ کے کم نادل شوی نہ گئے تو وہی مکی کا طائف کے نادل شو کا ہر جا نادل شو او کم صورتنا چاگا نادل شوی دا ہجرت نرستو نایتا بوایو مدنی دلتے چاگا مونگ بحث کو ناگا کو ابتدائی مقام نزول
ابتدا کل شوی دا دا قرآن مجید نا خطا ہوئے کم زی کی شروع شوی وا نای دا پارلل شوی تاریخ تا او آغا تاریخ کم تا چمونگا دا حدیث تاریخ وایو کتابو بدء الوحی بابو بدء الوحی اگر جی تو گورے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارے کے راجی چکان یتحنث بحرا اے یتعبدو یا یو ہوا تعبدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با عبادت کو پا غار حرا کی زمان خلق چلل شو مریلا بڑاگان بھئی تواف مواف نہ کئی پا مکہ مکرمہ کے بیت اللہ الحرام کے منسپری دی حرا تلل شو اپنے برا دے دے گا نا مجھے قطر آکوسی نے بیا درین وزے مکہ حرم دا نزی دے غریب پا دے تم آئے جماگا نے ثواب کو ثواب دے نا زان دے تب آکھ غار حراء تتلل دادا مکہ مکرمی بے شک معزز دے دے یو بنی آدم قوی دے طاقتور دے آکا پا دے لحاظ لرشی چو گوری چی زما پیغمبر بس عمر تکلیف تے رہو کم دے تب را خود اگر ٹک دا خو کدا مطلبی چی ماتا و ثواب ملو شی لیکن ثواب نیچتا ثواب نہ ہوتا زان محروم کو چی درے روزے تپ حرم کی منزونہ کے سو منزونہ دے پرے خودل پینزلس او دے یو منز اجر یو لاکھ دے سو لکھ اجرون دے پرے خودل پینزلس لکھ او دمرا استا پیسے نوے اتیازر روپے لگو لیو پید خام خواہ دمرا اجر پرے خود دا صرف دا یو سیز دے چیرہ زمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بغار حرا دا دیر برہ دے دیر انچائے کرے زوان سڑے و دیر پا مشکل بانی خیدی دا 50-55 دے چی سڑے برہ شیر دیر پا مشکل خیدی اور سڑی لے جڑا ورشی علتم پاکستانیان ناس دی انہا للہ و انہی لے راجون علتا پوڑے جوڑی شیز ہے پا دے کر سڑے بھئی روغ رمٹ بھئی یو کرنڈے بھئی وسرا یو تیشے بھئی وسرا لگا شگ بھئی وسرا لگ سیمٹ بھئی وسرا تو سو کدلی زی پا دے اللہ رو مانے سا کسان ملا لگا نا یو بیلچا واجی خور آتا دا دا مونگ دا حرکتنو ملتا نپریدو سمرا دا شرم خبر دا چسڑے دا خپل نبی کریم نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا وحی محبت اگر دنیا دنیا دا پار استعمالی دا زمونگ ایمان دے دا در آگل دا سمرا جڑا چے درزی نا پاکستانی آن درزی شر سار چے منزوشی کا نا حرم کے نسا خلق دے اگی خیراتی سزون ورکی یو برگر ورکی ناغیتا شل سفونا پینزی سفونا دا اولالی اٹول پاکستانی آنی یخ کتا گلی کی آجی صاحب دے عمرے رہتا رہو مائی تا پوزی کو سمرا خرچ دے شوئے ما تے زمائی آپ ایسام نا خرچ شوئے میں علی زبا دیت اولالم ما آتے ستا مخ دکتو نا دے ما پیسے گٹلی دی دیدہ پارا میں گٹلی جی زان مانے ال تاو لگو مخ اول تا زخل کو لخیراتی پیسے اور کم دائیں زبل تایم جمال رکھ و تازہ کہ اللہ توفیق در کہ داس دونہ وزدہ کوئے صحیح حج و عمرہ وکوئے کب شب بنا لگوئے غار حرا کے برکت مرکت سنیشتا تبرک خبر پدے گی نیشتا آگے وقت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاغ دین باندھے حکم چد ابراہیم علیہ السلام دا زمانے نا دندلا شکل کرا روانو تا دندلا شکل لے پر ایسا دلیل نہ ہو چی غار حرا گنے مقدس تے دندلا شکل ہو پا غارنو کے عبادت کول زمونگا پا دین کے ممنوع دی زمونگا دین کے غارنو کے عبادت نشتا حالت اعتکاف ہم نشتا دا خود آگے زمانے عبادتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا رسول اللہ نو دا عام موحدین پشان باغتا لتا کی او کان یتحنث عبادت بے گو آغا عبادت معلوم ہم نہیں چاہتا دا حدیث پہ حس کتاب کی نشتہ دے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسا عبادت کو دا اگر ام منے بی بی سیدہ خدیجہ الکبرہ رضی اللہ عنہ آغا با اللہ سخوراک ستوان متوان ورکلل ور وزے درر وزے لسر وزے شل وزے بیلتے عبادت کو اس زے کے دے پتر لگی سنگ عبادت ہو چھے کلب آخورا خلاص شو او بابا خلاص شو نبیابا راغ مکہ مکرمی تا نبیابا ناس تو سمودہ مودہ پس بیابا لڑل تا کی
کان یتعبدو یتحنثو مانرا کان یتعبدو دغه له حاصل ډیر بهتر دی جسړې للشی او د خپل رسول صلی الله علیه وسلم د مشقت زینو وینیخ په دغه یو خبره ده بګی دغه نور برکات مرکات نشته د برکت زینه هغه سیزونه کم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم جسد سره متعلق مثلا داغه ویخته مبارکی داغه د ګری ویخته ای داغه د سر ویخته ای او صحیح ثابت شنو دی کې الله برکت چوله کم چې داغه وجود سره ټچکی اماکن نه دا د مبتدعینو ذهن ده دا عقیده کې بدعت راغله ټول خلق بلاوی چې سیدنا عبدالله ابن عمر باغ زینو ته تو الته به کوزیده چې کم ځای به رسول الله سلم دوه رکعته کړو یا به کوز شو دا وایي دا تاسو هم ټول وایې خو تاسو دا پته نشته دی چې آیا بل صحابي دا کار کړی دی دا بل چا نه دی کړی دا تفرداتو پسې دا خلق روان شي اجماع د صحابو خو په دې نه ده اجماع د صحابو خو په دې ده چې هغه زوینه دې پټو ساتلی شي کوم ځای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناسته پاسته کړه دا خلک په دې نه پوهېږي چې ابن عمر بکول ابن عمر بکول دا چې بتا ته زه وایم چې ابو هريره رضی الله تعالی عنه به کله اودس کو نو لاسونه به تر ترخونو وینځل اخپې به تر مغانو پورې وینځلې په دې عمل کې دوکه پہ کہاں پتہ رہے ہو لگی جی میں کہ پہ عمل ہوگا ارے وہ نہیں داخل ہے پوئی نا تو صحابی ذاتی عمل دلیل نہیں ذاتی عمل لے رہا دلیل نہ دے دا گپ میں لگا ویجے اصحابی کن نجوم بے یہ مقتدی تم احتدے تم مصیبت کے بغیر افطار سے اصحابی کن نجوم بے دا حدیث نہ دے صحابہ کرام انفرادی عمل کی حجت نہیں تو صحابہ کرام اجماع حجت خبر از دکول پکاری صحابہ کرام پہ یو خبر مجتمع دی لیکن حدیث کرا دی صحابہ کرام فرمائی کنا نعد الاجتماع لأہل المیت وصنعہم الطعام من النیح تا صحیح مسلم حدیث تھی زمون صحابہ کرام پہ دے جمعو چی پدری روزو کے د مړی کور ته د خوراک د پاره جمع کېدل دا د ویر پشان حرام کار دی دا حدیث خزی ووری خزی بلل شي غم لخ و ترکه میں چې خیټه شریفه نه مړه کړی تر هغې بدی د کور نه بار نه وځي الله بندگانو ستاسو د مړی په کور کې د خوړلو اجازت نشته زه خپل کار وکړې بس په دویمه یا درېمه شپه خیراتونه میراتونه نشته درې روزه پس چې بیا سکه نو کخ اجماع د صحابه کرامو په دیرا چې څنګه ویر کول حرام دي نو دارنګ د مړی په کور کې درې روزه پورې خوراک کول حرام دي خدای اجماع ټول پرې خره دا د صحابه کرامو اجماع وي دا کول پکار دي د صحابي انفرادی عمل دې کې یو خبر اداس دکا چې حجت نه دلیل نه خ دلیل د صحابه کرامو اجماعی دویم خبره دارا چې د صحابی کما انفرادی عمل لے هغه ته بدعات نشی ویل هغه ته وته بدعات نه وی دا خبره بیات ساتي بدعات و نه لیکن قابل اتباع نه ده د صحابه عمل ته حساب بدعت وی لکه خلافت ملوکیت کی لیگی لی را ده پخپل بدعات کی صحابه بدعات نه کی صحابی عمل نه بدعات وی انفرادی عمل اور نہ صحابی انفرادی عمل حجت وی صحابہ کرام اجماع حجت صرف عبداللہ ابن عمر داسرے رضی اللہ عنہما چاگا وادے تتبو کولا لیکن پلار ایسا کول پائے ہو اجماع لگا پلار پکارے پلار بے دا کارو نہ کول بلکہ آگا وہ نہیں منیخ اب ختمول صحابہ کرام پہ اتفاق چکم اعلان دے رسول اللہ علیہ وسلم ناشتہ کرے رکھ داخل ایک وہی داخو پوئی کی بنا اجماع پدا کے رکھ البتہ کم سی زنا چی در رسول اللہ علیہ وسلم جسد مبارک سر لگی دلی دی صلی اللہ علیہ وسلم نمونگ پہے کہ در برکت قائل یو دا عقیدی مسئلہ رکھ
چې کله د عقیدې مسله شو نو برکت به پیر صاحب له نه ثابت ده. پیر صاحب به سشي باندې تو ګاڼې وتو کې تا ته وایي دا والا وخوره وای ته پلي دی په خپله وخوره په تا ته به سوی مورید پیغمبر چې کړی وو دی پیغمبر دی اوس تاسو وایه تاسو په دې نه پوهېږي چې پیغمبر معصوم دی پیر زه ته بل بل مونږ ګناهګار یو په دې وجہ زمونږ جک ټکړی شوی شی که سړی د هغې نه کرکه وکړي نو دی کې لیکن د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جوٹا اوبو دارنگ داغ دا او دس نتو ایشوی اوبو داغ تکانی دا با صحابه کرام و راغستل مگل وی تبرک دا وجه و دیکھ فرق که وی یو دا پیغمبر مستعمل کپڑا دا یو داغ ویختری داغ پسینه دا دا بابرکت تیخ و یو آغا زوینهی چیال تا تل راغل دی اگه که اللہ تبرک سا خبر نرکلی تبرکات د چا په عقیده نه ثابتېږي دې لپاره عصمت شرط دی د معصوم سړي تبرک وایي صحابه کرام وا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلا جمع کوله هغه به خپلو مړو باندې د تبرک په طور اچوله خوشبویاتو کې به اچوله دا صحابه کرام شته دی سیدنا معاویه سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویښتو د هغه نوکان ورسره او وصیت یې دا کړو چې مل شم دا زما په خوله زما په سترګو باندې کېده دا ز د کول والی دا خبرې خو مقاماتو کې دا شی نه ته دا مو وایه چې مدینې منورې جماعت لګندې الله په دې وجه فضیلت ورکړی هغه الله ورکړی هر څنګه چې ورکړی دا قیاسي چیز نه تبرک په قیاس نه ثابتېږي د خانه کعبې تعمیر کې ولې برکت دی الله چولې بس مبارکون درې مساجد دي چې کې الله برکت چولې دی مسجد اقصی مسجد نبوي او بیت اللہ الحرام مسجد حرام ورے چول دے اللہ وہی ان کی خبر تو غار حرا آغزے دے چال تکیل بنے وحی نازل شیدا اقرا بسم ربک الذی خلق سرا غار حرا ثبوت حدیث ہو گئے کم خلق چے حدیث نہ منی پرویز نو تپوسا تاریخی طور تو سنگ ثابت ولے شی چے قرآن کم دے نازل شیدا جواب بنی دا حدیث بخاری برا لی ویلا دلیل کے پیش کرے چلوم بنے وحی را دا اقرا بسم ربک الذی خلق بیا وحی شروع شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیا غار حرا تل بیا نه در وحی چراغلی دا بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا تا نہ دتل په دې وجہ د نبوت نه مخکې چې کوم عمل وي هغه دلیل نه شي د نبوت نه رسته چې کوم عمل وي نو هغه دلیل غار حرا کوم ځای کې دی نو قرآن مجید موږ ته سورة الانعام کې وایي او خی چلوم بنه وحی کوم دی نازل شوی ده آیت 92 وهذا کتاب انزلنا مبارک دا لوی شان والا کتاب دی موږ نازل کړل دی برکتونو والا دی مصدق دے دا ایسو چیدن امخ کی دی تا دے تفصیل میں انشاءاللہ سورة البقرہ کی کیوں دا مصدق تا یو گران زیر قرآن کے اگر جی زمان خلق پدے نہ پوئی دے وی تصدیق کہ ان کے دا ایسو چیدن امخ کی دی سنگ تصدیق کی تا گئی تصدیق کی نبیہ کے غلط نیشتا نا کم دے چی مشکلی زمان خلق لگو تیم نوڑی اکم کے چی توجیحات دیری نوی دا مشکل لے اصل مشکل دارے چ قرآن داغی تصدیق کی نہ قرآن ضرورت سر اور چکل قرآن داغی تصدیق کی نہ تو غلط ولوائے قابل عمل ول نہ گنے الفاظ یہ تھا آسان خکاری تاغی پ مضمون کے چکے مشکال دینا اور تنخ کاری اب ان شاء اللہ واضح کیوں چلو ٹول کتاب نے کہی دیو دو خاص و مسلو گئی دیو تعلق توحید سر ہے دین تعلق رسالت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اب ان شاء اللہ قرآن نے ثابت ہوتا تھا ولی تنظر ام القرا ومن حولها لتنظر انذار سے تو ہوئی اور تفصیلی درس چکم کو اتوار پر روز کر نئے شاگردان لمانا ورزی انہوں لنا ورزی دید انذار مانے سے ہوئی یہ رول پہ انذار اور خوف کے فرق نہیں جوڑ یہ اسڑی تو مار بدی اخری
دا خوف دے کہ دا انتظار دے او کہ سوری تے جہنم تے ولال شی دا خوف دے کہ انتظار دے نو مارا کے فرق ہو کنا انتظار خو جدا سے دے خوف جدا سے لگا مار بدی اخری دا خوف دے کہ دروغ دے ہوئے اللہ بارا ناراض شی دا انتظار دے دیرا پا لفظ تنبیح دے بیدار اول پیغمبر مخوف نہ دے پیغمبر نذیر و منذر دے لتون دے راو مل قرآ تدیرا پارا چے تنبیح ورکے مکی والا حلا و من حولا آغا چالا چے دینا گیر چا پیر دی ام القرآ دے دوئی محبت وحی نو محبت وحی بنیادی طور سے شیشو ام القرآ مکہ مکرمہ تو بیا چلل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منورے تن بیا محبت وحی سشو بیا مدینہ منور شو و دا دوارا علاقے چے جمع کے دا بیا وی حجاز مقدس حجاز مقدس مکہ مکرمہ مدینہ منورہ دا حجاز مقدس دے تو دے حجاز مقدس بارے کے دا اللہ قانون دارے چلے تو مشرک نور داخلے گی کافر بنور داخلے گی دا پروہیبیٹڈ ایریاز دی پدی وجہ کم خلق چتری ہلتے کی یہ نوکرے رتلی مزدورے لا یا حج عمرے کڑی گنا نہ جدے نہ باہر بیا لارے جدا شی تا مکہ مکرمے لار بانے قرآن مجید لگو لے دا پاس رے مطلب دا ہے چھ سوک قرآن منی ارے پدے لار رازی اچھ سوک نمائی ناو بے لار بانے تبوک مبوک تے ہو بس مدینہ منورہ کم داگا طریقہ رکھا پدے خلق اعتراض کی بولے نزی ویستا دا ہر فوجی چوڑا ہے خواہ کے بلکہ پہ ہر سکول کے پہ ہر ادارہ کی والا شے لکری ممنوع ہے علاقہ مستا پا علاقہ کے دے ممنوع ہے یہ دا اللہ پا مکہ دے ممنوع نہیں دا اللہ حاکمیت تے بس پدے سے اعتراض کے ویدہ سو ممنوع علاقہ ہر زی موجود ہی استاد سکول کے دا پرنسپل کمرہ وی ایتا سوکلیشی سو باعث نے کہنے کے لیے غیر متعلق افراد کا داخلہ ممنوع ایگزامینیشن حال لگا شانتی سیکریسی بھی اس میں سزو نہیں دادا اللہ دین دے اسلام ان دین عند اللہ الاسلام اب بہت زیادہ تلوم جو شاگرد دا پا دے ماتے ماتے سولی کا دستخط ورتو زو دے سزو نہیں مدد پا ما دو خبر ڈیر بوجھ را دی یادا چی کتاب چاہا تو فور گناہی سے پیرا تولی کا دا ٹول لکھے کتاب میں در کے گندا لگتا دا جدا نخرا جوڑا کرے دخل کو سو نصیحت پی لکھا نصیحت دا جدا لما کتاب در کے داؤ گو رہا دا کافی دیکھا ادوے دا سی سی جی ماتا سے شیو لکھا آٹوگراف را کا آٹوگراف نہ سے جوڑی ماتا دو لکھا کسان و آٹوگراف دے سب بدی جوڑی یہ اس تاب آ رہا کہ سڑے سرٹیفیکیٹ ورکی نو ٹک دانت ہمارے گھر ڈیرو خیار ہو بات ہے وقت کے بھی چیزو مفتی محمود رحمہ اللہ راغل فلانی دیا تو نماز دے جمال آٹوگراف رکھا یہ یہ مات تلو لکل چین الدین عند اللہ علیہ السلام لان نے لکل محمود مائی دارے مات اخی چلو خوا بس ماغا تو لکل ان الدین عند اللہ علیہ السلام لان نے لکل سراج علیہ السلام تاریخ نوڑا چل راجی مگنر تیری اسیز نوی یادت مگ بچاتا سنسیتو کو یا ادنا گناہگار سڑے چاہتا نصیحت کو لیش دا سوک پاک خلے کیا با نصیحت ہو لیگی چاہوٹی گو بار کے انذار دے دا ام القرآ دا حجاز مقدس سو دا پاکیزہ علاقی دی دلتا مشرک نہ داخلی گی اور دا وجہ وچی کل قرآن پورا شو نو حکم دا شو چی کتابی کے ایمان روڑی مشرک کے ایمان روڑی دے حجاز کے وپاتش او کنے ایمان نہ روڑی نو بیاوا یا قتلولی شی یا بوزیخ اس کے پدے پوشیوے نو قرآن کے چکم نرائی چی قاتل المشرکین کافا کمایو قاتلنکم کافا دا غی تعلق حجاز مقدس سر دے بہر بر جہاد دا پار جدا اصولی کا تنگول کئی رکاوٹ پیدا کئی نو بیاوا جہادی او کنے رکاوٹ نہ پیدا کی اسلام تا پخپل کفر بحال لے مسلمانان تا سنوی ایوانو سن
جهاد دا اصول نه چې تاسو خوخي نه وسقت لوخ تبار کې ابتدائی مقام نزول د قران مجید دے ام القرا هغه ته ام القرا په دې وجوي چې هغه کلو مرکز وخ ام دا سی ویلی شي هغه سیستا چې جامع وي جمع کون اگر سر دا سرمن دې دسه وي ام الدماغ دا سرمن چې لره کې او کوپړې لره کې کنه کوپړې دیکھے معمولی غندے ڈسٹ اوور کے گندے کہ خاص چودھری جی کہ پائے گے معمولی غندے میخت کی رہو تصور کے دعوت دماغ پلوش اگر تو مو دماغ لے ہوئی آگا دماغ جمکڑی اربے کے مور تو ام ہوئی بولے بچی پہ مور جمع کی نا کم کور کے اللہ دینے کی مور مڑشی نا بچو سر سوشی ختم شی زکا مور تا ام ویخ دا مشرکان جمع کون کے امہو حاویہ دا بدعمل جمع کون کے شیر حاویہ اگے تم ام پدے وجہ وی یو دا سے جنڈا چی دا گئی لاندے ٹول لخ کر اولاری اگے تا ام الجیش ویخ پخانو زمانو کی با دا جیش دا لخ کر دا شکست او دا نشکست باعث جنڈا وخ اگر دس بدس جنگو نبو گا نا پدی وجہ دخل کو کوشش بداو چا سر جنڈی نو چاگا مخ کی خکار کی کلے بولا یو لاسو کلے بے بل لاسو تس تاریخی بولی صحابی بیا جنڈا کم جنڈی بولی خلکے و زمان خلقوی دار جنڈی تقدس ہو جنڈی تقدس نو دا اللہ بندگان و سو آیت اسو چا جنڈا رو گردی دار مطلب دار ہے اس با افراد تفری مسلمانان با شکست خوری دا غیر دا وجه خلق با جنڈا نیغ سادلا ٹک دا موجودہ رواج دا غیر غیر انکار نکو خدا بلے دا وچے دا مسلمانانو تا خوصی اور رواج جوڑ شو دے وقت کے ضروری دخ آ وقت کے ضروری نو آ وقت کے دا مسلمان جنڈے خاص رنگ نو دا کم خلق چے دے کے لگیائی چے دا برگ بروگ چخکاری کی دا دا چھار جنڈا دا خدا زمونگ دا پاک رسول اللہ جنڈا دا دا ظالمان پا پیغمبر دروغ نا ادے نم نمن کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنڈا برگ برگ حدیث کرائی رہے خو زیبرا پشان در زیبرا مانے سنگ گئی داغنا داسی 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 ازیاتے گئی پیغمبر تا غلط نسبت نہ گئی خلق دا اہل علم و جماعت تے دیر پر دا غیر مناسب دا خبر چکیئے نبی آدھے خامخا جوڑیئے نا آغا شانتی دی کی دا خبر سے اختلاف پہ بنیاد نہ کہو دے او مشورے پہ بنیاد کو چلا اللہ بندگانو تاسو اہل علم یہ تاسو کی بلا محدثین دے او ٹولو تا دا پدرا چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنڈے رنگ دا سے نو دا غی دارے دا پاس نہ کھتا دے او دا سے نوے زیبرا وانے سنگئی دا غی لان دے غلا توی دا سے ہوندے گا دا ہی جنگو نشتا چا پہے کہ دا رسول اللہ جنڈا کل سپینے دا کل تور دا اکثر و بیشتر با دا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا لپٹے نا جوڑے دا سیدہ عائشہ اہمیت درد معلوم شاہ